بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم نن بعد پارلماني ممبرانو سره چې کوم حکومت مخالف تحریکونه دي په دې باندې به خبرې کوو چې دوی د حکومت مخالف په تحریکونو باندې نظر سلري او دینه علاوه د پاکستان تحریک انصاف اور سره چې کوم جمعیت علماء اسلام حکومت مخالف تحریکونه دي هغه به کامیاب شي او د سره چې کوم د پاکستان مسایل دي نو آیا دا مسایل د تحریکونو سره حل کېدی شي په د مختلفو سیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو راځي د موږ سره اوسئ کوم په حواله سره ستاسو نظر سره دیکھو د حکومت خلاف تحریکونه به زموږ رواني موږ یو احتجاج کوو د جمعې پورې دا احتجاج زموږ د موجوده کوم الیکشن چې شوی دی په دې کې چې کوم داندلی شوی دی د هغې خلاف دی او بیا موږ اعلان کړی دی انشاءالله تعالی فیصل آباد کې به جلسه کوو ګوجرانوالا کې به جلسه کوو د پنجاب نه به شروع کوو زموږ چې کوم الاینس جوړ شوی دی د هغې الاینس په مشوره سره به مخ په وړاندې ځو او زموږ د احتجاج مقصد دوه دي یو دا دی چې موږ وایي زموږ خپل منډیټ واپس والو دویم دا دی چې موږ کوشش کوو چې جوډیشري موږ مضبوطه کو آیا د پاکستان تحریک انصاف ور سره چې کوم جمعیت علماء اسلام د حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي دیکھو د جماعت ترڅو چې د جمعیت علماء اسلام تعلق ته نه د هغې سره موږ کوشش کوو چې ښې خبرې وکړو البته غفور حیدري صاحب یو سټیټمنټ ورکړی دی چې کله اسد کیسر صاحب واپس راشي بیا به د هغې نه په هغې سره وضاحت څه نه څه غواړو او د هغې نه علاوه دا چې کوشش کوو چې زموږ په 1 پوینټ ایجنډا باندې کېدی شي ادروایز پولیټیکل پارټۍ کله د هغې اتفاق کېږي او کله اتفاق نه کېږي که موږ اتفاق ونه هم شي بیا هم موږ د هغې فیصلې ته او د هغې نظریې ته او د هغې اوپینین ته په ښه نظر ګورو آیا د پاکستان چې کوم مسایل دي دا به د تحریکونو سره حل شي تحریکونه سره دا حل کېږي چې بالکل عوام موږ سره پارټیسپیشن کوي او په کار هم دغه ده چې د عوامو په تحریک او عوامو پارټیسپیشن سره ټول مسائل حل شي انشاءاللہ تعالی سن رہے ہیں اب الیکشنز ادھر ہو رہے تھے اور وہ تحریک بلوچستان میں چلانے گئے ہوئے تھے میں تو سمجھ نہیں ہے کہ بڑا نان سیریس ان کا ایٹیٹیوڈ ہے اور میرے خیال وہ این آر او کے چکر میں ہیں کہ کسی طرح انہیں این آر او مل جائے باقی تو کوئی نہیں سیریس نہیں ہے وہ اگر دینا نہیں چاہیے نہیں دیکھیں وہ تو اپنا جس طریقے سے خان صاحب نے کہا ہے کہ جی مجھے تو وہ جو چور ڈاکو کہتے تھے سب کو کہ جی وہ بھی مجھے وہ لوگ کہتے تھے میں تو نہیں کہتا تھا انہوں نے کہا اور پھر انہوں نے یہ بھی بات کی کہ جناب میرے سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ این آر او چاہتے ہیں کیا آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی دیکھیں اگر وہ سیریس نظر آئیں گے تو پھر کیوں نہیں اگر یہ ڈلیور نہ کر سکے تو اور وہ بھی سیریس ہوئے تو پھر میرے خیال میں اس وقت تک صورتحال یہ نہیں ہے کیا آپ کے خیال میں پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ تحریک چلانے سے حل ہو جائیں گے نہیں یہ مسائل ایسے ہیں کہ جب تک سارے اکٹھے نہیں ہوں گے اور مل کے ان کے اوپر وہ ایڈریس نہیں کریں گے اس وقت مجھے نہیں لگتا کہ یہ مسئلہ حل ہوتا نظر حق ہے ان کا لیکن پرامن ہو اور ہاؤس میں کیونکہ میں ممبر ہوں ہاؤس کو چلنے نہیں دیا جا رہا ہے جو ایک ڈیکورم کے خلاف ہے میں سمجھتا ہوں احتجاج ریکارڈ کرا کے پھر ہاؤس کو چلنے دیا جائے وہ دلچسپی لیں وہ سوالات میں جوابات میں وہ ایشوز ریز کریں جس کے لیے عوام نے بھیجا ہے اور وہ ہم سے باہر نکلتے ہی پوچھتے ہیں مہنگائی کب کم ہوگی افراط زر کب کم ہوگا ریلیف کب ملے گا ریلیف کب ملے گا بجلی کی قیمتیں گیس کی قیمتیں کب کم ہوں گی میرے پاس جواب نہیں ہے اور میں کب تک ان کو ٹال سکتا ہوں ہم نے ایک ذمہ داری لے کر آئے ہیں اس کو ہم نے ادا کرنا ہے ہمارے پاس تجاویز بھی ہیں مہنگائی کو کم کرنے کی لیکن انشاءاللہ ہاؤس چلے گا تو اس کو پھر ہم ہماری پارٹی کا ایک حکمت عملی ہے وہ ہم شیئر کریں گے کیا پاکستان تحریک انصاف جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی لیکن ابھی تو کہہ نہیں سکتے لیکن میں نہیں سمجھتا ابھی الیکشن ہو کے ہم نے اربوں روپے خرچ کر کے ہاؤس آئے ہیں صدر کا انتخاب ہوا ہے وزیر اعظم کا ہوا ہے سینٹ چیئرمین کا ہوا ہے اسپیکر ڈپٹی اسپیکر ہوا ہے اب آپ کی کیا یہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ الیکشن یہ تو نہیں ہو سکتے ابھی جو آپ کے بائی الیکشن ہوئے تھے اس میں سامنے ہو گیا جو اتحادی پارٹیز ہیں انہوں نے پورا جیتا ہے میجورٹی ان کی ہے تو اب لوگوں نے کیسے ڈال دیا ان کو جب یہ کہہ رہے تھے ووٹ ڈالنے کے لیے لوگ تیار ہی نہیں تھے تو جو اللہ نے جتنا دیا ہے اس پہ شکر کر کے اپنا رول ادا کریں اور آئندہ کے لیے مثبت انداز میں حکمت عملی تیار کریں کیا آپ کے خیال میں پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ تحریک چلانے سے حل ہو جائیں گے نہیں مسائل ہاؤس میں ہوں گے ہاؤس میں ڈسکس کر کے ہوں گے تحریکوں سے سڑکوں پہ مسائل حل نہیں ہوتے مخالف تحریکوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے
حکومت مخالف تحریکیں جو ہیں نہ ان کا سر ہے نہ پیر ہے، میں کیا کہوں گی، ان کو نہ یہ سمجھ ہے کہ کوئی بیرون ممالک سے ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ تجارتی تعلقات روابط بہتر ہو رہے ہیں، سفارتی تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے یہ ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، وہ اپنا احتجاج، دھرنے، جلوس، جن کام پہ وہ لگے ہوئے ہیں، ان کو نہ پاکستان سے کوئی سروکار ہے، نہ انہیں پاکستان کی تجارت سے، معیشت سے، انہیں صرف عمران خان سے سروکار ہے جو اس وقت اندر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی؟ مجھے نہیں لگتا عوام ان کا ساتھ دیں۔ آپ کل کا الیکشن دیکھیں، کسی جگہ ان کے کسی آدمی نے ایک آدھ سیٹ کے علاوہ کامیابی حاصل نہیں کی۔ عوام سمجھتے ہیں کہ ملک کو اچھی سمت، صحیح سمت کی طرف لے کے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب اور سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ اور مراد علی شاہ صاحب جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں اور بلوچستان کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، وہ ایک صحیح سمت پہ لے کے چل رہے ہیں اور پاکستان معاشی ترقی کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ لوگ بہت سمجھدار ہیں ہم سے زیادہ، انہوں نے اپنا ووٹ کل ضائع نہیں کیا۔ کیا پاکستان کے مسائل تحریکیں چلانے سے حل ہو جائیں گے؟ کبھی نہیں ہوں گے، یہ صرف ڈائیلاگز کے ذریعے حل ہوں گے۔ ٹیبل پہ بیٹھے مذاکرات کریں، پاکستان کی سیاست میں مثبت کردار ادا کریں۔ جو کام وہ کر رہے ہیں وہ نہ کل ان کے لیے بہتر تھا، نہ آج ہے، نہ آئندہ ہوگا۔ صرف اپنے مقاصد کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ ان کا مقاصد کیا ہے؟ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا، پاکستان میں افراتفری پیدا کرنا، پاکستان کا امن خراب کرنا، پاکستان کے عوام کو زج کرنا، دھرنے دے دے کے راستے بند کرنے، اسٹوڈنٹس کا اسکولوں میں جانا خراب کرنا، مریضوں کا ہاسپٹل تک نہ پہنچنا، یہ ایجنڈا ان کا کامیاب نہیں ہوگا۔ حکومت مخالف تحریکوں په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ بالکل زمون چونکه زما تعلق هم جی وائی سره دی او موږ هم بھرپور تحریک آغاز کړی دی اور دا صرف 2018 الیکشن چې تاسو قتل چې مختلف 14 پارټیان هم आवाज وي او د الیکشن خلاف چې کوم ریګډ الیکشن او بلکې اوس خو چې کوم دا 2024 الیکشن شو نو دی خو زوایم چې ټول ریکارډونه مات کړل تاسو قتل چې تر اوسه پورې نه غ ټریبیونل فیصله لا فائنل شوی دی، الیکشن کمیشن آئے روز ریفرنسز دی او دا ماته نه لګي چې دا سلسله به تر کوم حد پورې ځي ځکه چې سیټسفاید نه دي هر یو پارټي کومګه اے بی سی چې ګورنمنت طرف ته دی یا اپوزیشن طرف ته دی نو ټولې هم د دې ناره کوي چې دا الیکشن شفاف نه دی شوی نو بیا په دې وخت کې خو تحریک ظاهره د عوام دی چې چا ووټ ورکړی دی او د هغوی ته حق نشي میلاو نو تحریک خو به زور اخلي اور په مخه به ځي د دې مخنیوي خو اوس ګرانه ده جی مشکلات هم دي په ملک کې نو د پاکستان تحریک انصاف او د جمعیت علماء اسلام چې کوم حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟ انشاءالله امید خدا چې کامیاب شي ځکه چې زمونږ عوام هم باشعوره دی او دا تحریک چې دی صرف دې دپاره نه دی چې مونږ وګورو چې زمونږ حکومت کې حصہ نشته دی یا پارلیمان دا تحریک چې اوس روان شو نو چې کوم خامیانی دي چې کومې ادارې دي چې چا کردار دی کې کړی دی اور کوم دی الیکشن داندلی کې به زه وایم چې د هغوی یو غټ کردار مخې ته راځي نو کم از کم عوام ته هم دا شعور ملاو شي او د دې ادارو تم دا یو سبق ملاو شي چې د هغوی کوم کار دی صرف هغه دی کوي دا نه کې چې په دې پارلیمان چې کوم مونږ وایو چې هغه ټول د منبع ده د جمهوریت په هغې کې د دوی کردار مخې ته راځي او د دوی چې کوم اصل کردار دی چې کوم دهشتګردي ده یا سرحدات حفاظت دی یا نور د هغوی کار دی هغوی نه دوی پشت پناهي کوي نو عوام ته یو دا یو مونږ خبر هم ورکوو چې هغوی د هوښیار وشي په دې حوالې سره بالکل په مسایلو کې خښ دی نو آیا د تحریکونو سره به د پاکستان مسایل حل شي؟ دا وګورئ چې مسایل ولې شوي دي هم مسله یې هم دا ده چې مسایل حل دپاره پالیسي به په پارلیمان کې جوړیږي چې کله تاسو پارلیمان کمزوری کوي نو هغه ټول مسایل خو په هماغسې پاتې شي نو موږ هم دې دپاره لګیا یو چې تاسو د پارلیمان توقیر چې کوم دی دا مه کوئ او د دې جړ مه کمزوری کوئ نو همدا وجه ده چې دا مسایل چې دي هغه به زیاتېږي کمیږي نه بیا دیکھو رائٹ ہے ان کو حق ہے کہ بنائیں احتجاج کریں یا کیا ہر اپوزیشن کو رائٹ ہوتا ہے یہ میں ادنا کارکن ہم نے بھی احتجاج کیے ہیں پر وہ دائرے میں رہ کے احتجاج کرنا چاہیے کوئی ایشو نہیں ہوتا ہے
لوگ بھی احتجاجوں کے دوران جس طرح کے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے عمران خان کو ہٹایا کامیابی ہوئے، تو کیا آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام جو حکومت مخالف تحریکیں چلا رہے ہیں کامیاب ہوں گے؟ میرا خیال ہے، میرے کو یہ نہیں لگ رہا ہے. میں اپنا پاکستان پیپل پارٹی کی بات کروں، ہمارے میں کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا ہے کوئی اپنے پارٹی کے خلاف جائے. میرا خیال ہے ابھی وہ کوئی ماحول میرے کو نظر نہیں آ رہا ہے. اس کے ساتھ تو انہوں نے جو ہے غداری کی، حالانکہ لوٹے ہوتے ہیں، پر میرے کو اپنا جو خاص کر کے کارکن کے حصے سے میں دیکھ رہا ہوں کوئی ایسا ایشو نظر نہیں آ رہا ہے. کیا آپ کے خیال میں پاکستان کے مسائل تحریکیں چلانے سے حل ہو جائیں گے؟ دیکھیں، تحریک لمٹ کے اندر ہو تو کوئی حرج نہیں ہوتا ہے. ہر اپوزیشن کو رائٹ ہوتا ہے، ہر کارکن کو بھی رائٹ ہوتا ہے، اس میں کوئی نہیں ہے. ہم نے احتجاج بھی کیے ہیں اور مخالفتیں بھی کی ہیں، وہ کریں تو کوئی ایشو نہیں ہے. جس حکومت کے دور میں عوام کا جینا مشکل ہو جائے تو وہاں پہ اگر آپ حکومت مخالف تحریک نہ چلائیں تو پھر آپ بڑے ظالم ہیں. کیا پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی؟ میں تو غیب کا علم نہیں رکھتا ہوں، مگر میری خواہش اور ہماری کوشش ہے کہ ہم یہ تحریک شروع کریں اور وہ کامیاب ہو اور لوگوں کو ریلیف ملے. لوگوں کی ریلیف کی بات تو برحق ہے اور ہونا بھی چاہیے، ریلیف ملنا بھی چاہیے. جس طرح کی قوم مشکلات میں ہے، تو کیا پاکستان کے مسائل تحریکیں چلانے سے حل ہو جائیں گے؟ جب ہم چوروں کو فارغ کر دیں گے تو حل ہو جائیں گے. امید ہے. امید پہ دنیا قائم ہے، اور یہ چور تو چوروں نے جانا ہے، یہ سب چور ہیں. مضبوطی کے ساتھ ہی آئے ہوئے ہیں، جس طرح انہوں نے اتحاد کیا ہوا ہے، تو کیا آپ مطلب سمجھتے ہیں کہ یہ چلے جائیں گے؟ جو بھی بیٹھا ہوتا ہے نا سیٹ پہ، وہ سمجھتا ہے میں بڑا مضبوط ہوں، اور میں نے ایسے مضبوطوں کو روتے ہوئے دیکھا جاتے ہوئے. حکومت مخالف تحریکونو په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ جی ایکٹیو به خپل کردار ادا کوو. حکومت انتهایی ظلم زیاتی هر لیول کراس کړی دی. دا پرون چې کوم الیکشن شوی دی او هغې کې چې کوم بدنظمي شوې ده، کوم طریقې سره داندلي شوې ده، د ورځې رڼا شوې ده، یا ردي د مهنګایۍ دا طوفان دی، یا د لاقانونیت دی، سوال نه پیدا کیږي چې دا قوم غلی پاتې شي. کو غلی پاتې کیږي قوم به ډوبېږي، کو آواز اوچتوي نو دی به روکېږي خو قوم بشته کیږي. سو وی هیو ټو چوز بټوین د ټو. نو ډېر کلارټي. پاکستان تحریک انصاف او جمعیت علماء اسلام حکومت مخالف تحریکونه به کامیاب شي ستاسو په خیال باندې؟ ګوره جی هغوی خپل سټانس دی، زموږ خپل سټانس دی، او تحریک انصاف ورسره چې کوم اپوزیشن کې نورې پارټۍ دي هغوی الریډي یو الاینس جوړ کړی دی او هغوی تحریک شروع کړی دی. کراچۍ، بیا پنجاب، کے پی. نو انشاءالله هغې کې ډېره کلارټي ده او هغې کې سچایي ده چې کوم کار سچایۍ سره او صفا نیت سره او مقصد سره کیدی شي، هغې له الله برکت ورکړي او هغې کې کامیابي انشاءالله الله یقیني کوي به انشاءالله. جمعیت علماء اسلام او پی ټی آی سره یو ځای شي نو دغه چې کوم تحریک دی دغه مضبوط زیات وي؟ ګوره جي خو ډیپینډ کوي چې آیا دی یو ځای کېږي که نه یو ځای کېږي. که یو ځای شو اوبویسلي تحریک انصاف خو د پاکستان ټولو کې غټه پارټي ده، خو د مولانا صاحب پارټي هم سټرنث شته او پریزنس شته په ټول ځای په ځای رایي پاکټس کې دغه شته. نو هغوی سټریټ پاور ورسره کیدی شي لکه بعضه دغه کې کنټریبیوټ کوي نو د تحریک سټرنتن کیدی شي. دا زما په نظر کې داسې پاسبلیټي که یو ځای کېږي نو خبرې خو ډیپینډ کوي چې لیډرشپ څه غواړي، ځکه چې اوسه پورې داسې کلارټي نشته دواړو غاړو ته. کوم د پاکستان مسایل دي د ستاسو په خیال باندې دا به د تحریکونو سره حل شي؟ ګوره جی چې کله ظلم زیاتی کېږي د خلاف په آواز اوچته، دا خو د پاکستان د بهترۍ دپاره دي، که نه عدالتونه دغه غواړي، انصاف غواړي. چې چاله ته انصاف لدی ځان له انصاف غواړي. ورځې رڼا الیکشن کېږي، نور چیزونه کېږي، بلا کرپټ خلک راله په کرسو باندې کېناستو نو کو تحریک نه چلی، آواز نه اوچتی نو قوم ډوبېږي. نو قوم به دا ډیسایډ کوي چې ځان بچ کوو او که نه د غله بچ کوو. نو که غله پرېږدي نو قوم ډوبېږي، او که کله ځان شته کوي نو بس غله به ډوب شي. نو بس ټیک ته غلو نه خلا ایاسم نقصان سره او کرسی نه به لري شي نو خو ایاسم بلا پیداگیر کړی. ارسو دی وخت عوام مخالف دي، حکومت مخالف وي، سم نشته، ارس عوام مخالف دي. خلک غر تباه کړل، بجلی، ګیس، اوبه، ګراني. خو ګوره ما څو زره دا خبره کړو خلک په دې ځان نه پوهیږي. زمونږ کلي کې یو خلک وایي چې ته قرآن باندې د رغنو قسم اخورې نو زه پسې هلاکت شي.
دوی خلکو په دې اسمبلی کې دننه خپل ټبر دپاره خپل سیاست دپاره خپل غلا خپل پیسو دپاره د رغنو هدفونه واغستل. نو ته ماته په داسې ملک په د الله قهر نه راځي، خو دعا کوم خدای د غریبانان بې ګناه دي. دوی په 8 فروری هم راووتل، پرون هم راووتل، ووټ یې واچولو چې چېرته دوی لګېدو چې ټیک ووټ دی. اوس انشاءالله موږ خپل الله ته پرېږدو، موږ عدالت ته ځو، تاڼې ته ځو، هغې عدالت ته ځو چې انصاف نه راکوي، هغې تاڼې ته ځو چې FIR نه کټ کوي، بیا هم ځو. الله چې خان صاحب بیا دا خبره کوي چې پاکستان ټولو کې ضروري ده، بس پاکستان له ولاړ یو. پاکستان تحریک انصاف او جمعیت علماء اسلام چې کوم تحریکونه دي ستاسو په خیال باندې کامیاب شي؟ ګوره چې پاکستان عوام دپاره څوک روزي به الله کامیابوي به، دې کې خو شک نشته، خو د وخت خبره ده که نه. موږ د حکومت خلاف نه یو، موږ د روغو د غلا د بایډن د بدماشي د اسرائیل د انډیا د ګندونو خلاف یو. ولې د پاکستان یې مړ شي؟ انډیا یو کس مړ شو، د اسرائیل څوک مړ شو، د امریکې څوک مړ شو، پاکستان یې وجني، فلسطین یې وجني. ولې چې انشاءالله دا خان صاحب دا جماعت اسلامي دا ټول پاکستان دوست وطن دوست خلک په حکومت کې راشي چې چا ووټ اغستی دی ای په خپل ځای باندې کینی، هر څه به پاکستان کې ټیک شي، وخت به لګي به، ټافي خو نه ده چې کاغذ ته کلاو شو ټیک شوه که نه. 2 کالو کې دی کوتره کو پاکستان، او هغې برعکس د 76 کاله چې پاکستان 80 کاله دی تباه کولو، 3 کالو کې خان صاحب څنګه روچت کو، کرونا نه یې روچت کو، غربت نه یې روچت کو، څه نور شوي. زما فل ایمان دی چې زمونږ خدای موږ سره دی، خو خدای زموږ امتحان اخلي د ایمان او د عمل دواړو. سمجھتا ہوں کہ انہیں تحریک کی بجائے مفاہمت کی طرف بڑھیں تاکہ مل جل کر اس ملک کو اس کرائسس سے باہر نکالیں. تو میں تو یہی ہے کہ بھی چھوڑیں تحریکوں کو، بہت ہو گیا، پاکستان کو بڑا عرصہ ہو گیا ہے، اب مفاہمت کی طرف بڑھیں، ہاتھ ملائیں، آپس میں مل جل کر مسائل کو حل کریں. مسائل کا حل بھی مفاہمت میں ہے؟ مفاہمت میں ہے، اور یہ درس جو ہے ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیا گیا تھا. اتفاق میں برکت بھی ہے. اتفاق میں برکت بھی ہے. تو کیا پاکستان تحریک انصاف جمعیت علماء اسلام حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی؟ نہیں، تحریکیں جو ہے نا جی اس ملک میں کامیاب نہیں ہوتی. اب دیکھیں نا، مجھے یاد ہے جب 2013 میں ہم گورنمنٹ میں تھے تو اس وقت بھی عمران خان نے کیا کچھ نہیں کیا، لیکن کیا فائدہ ہوا؟ نقصان تو ملک کا ہو گیا ہے نا. تو انشاءاللہ تحریک کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کیا پاکستان کے مسائل تحریکیں چلانے سے حل ہو جائیں گے؟ نہیں، مفاہمت سے ہوں گے اور محنت سے جدوجہد سے ہوں گے. کیا پیغام دیں گے سیاستدانوں کو یہ جو مطلب تحریکیں چلا رہے ہیں، خاص کر جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان؟ مولانا فضل الرحمان صاحب سے تو میرا بڑا ذاتی بھی بڑا تعلق ہے، بڑا احترام کا رشتہ ہے. وہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے، میں ممبر بھی تھا ان کے ساتھ. تو میری تو یہی ریکویسٹ ہوگی کہ مولانا صاحب آپ کا پاکستان میں بڑا احترام ہے، احترام کا رشتہ ہے لوگوں سے، تو آپ لوگوں کو مفاہمت کی طرف لائیں. بسم الله الرحمن الرحیم. ان شاء الله تعالی مونږ چونکې الیکشن وو، ضمني الیکشن وو، هغه وشو او زموږ ته تیاری پوره دي. ان شاء الله زر تر زره چې دی نو مونږ به د خپل ورکر په تعاون سره د عوام په تعاون سره په روډونو یو. د خیر په روډونو باندې راتلک ضروری دی یا مفاهمت یا اتفاق طرف ته تلک نه دی پکار؟ او دنه علاوه د پاکستان تحریک انصاف او جمعیت علماء اسلام چې کوم حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي ان شاء الله تعالی. زموږ خو جمعیت سره سو ممکن امکان نشته چې زموږ سره هغه سره په دغه کې لاړ شو انتخابي اتحاد کې. خو چونکې د هغوی او زنګ خبره یوه ده چې فري اینډ فیر الیکشن چې دی د ملک ضرورت دی او په دې ملک کې د فري اینډ فیر الیکشن وي. مفاهمت خو ځکه ممکن نه دی چې دوی زنګ منډیټ غلط پټ کړی دی او په پردي منډیټ ناست دي. نو زموږ اولنۍ خبره داره چې موږ ته د خپل منډیټ واپس کړي. ان شاء الله د هغې نه پس موږ تیار وو خبرو کولو ته. آیا د پاکستان مسایل به د تحریکونو سره حل شي؟ بدقسمتي خو زموږ دا چېرې د تحریکونو سره مسلې نه حل کېږي. خو په دې ملک کې بغیر چونکې عدالتونه تاسو یې نه چېرې هغه هم عاجزانه موږ دا وایو چې ججان له انصاف غواړو، نو عدالتونو کې هم مشکل دی، انصاف نه میلاویږي. هغې باندې هم خاموشي ده او په هغې هم خاموشي ده. عدالتونو باندې پرشر دی په سیسټم کې. موږ ته داسې لاره نه ښکاري. زموږ دپاره ټولې لارې بندې شوي دي، بلکې تاسو ولیدل چې په احتجاج موږ په اسمبلی کې هم وکړو. نو زموږ د 2 ممبرانو چې دی هغه ممبرشپ سسپینډ شو. نو زموږ دپاره بله لار نشته. اسمبلی فورم هم په موږ بندوي. نو موږ خو اسمبلی ته راغلي صرف د دې دپاره وو چې موږ خپله خبره وکړو او فورم دی چې استعمال کړو. حکومت مخالف تحریکوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپوزیشن کا کام ہے احتجاج کرنا، احتجاج کرے، ڈسٹرکشن نہیں ہونی چاہیے. اور وہ احتجاج ہونا چاہیے، ہر ایک کو چاہیے اپنا ریکارڈ وہ احتجاج ریکارڈ کرائیں. اور میرا خیال ہے کہ وہ پہلے بھی وہ دھرنے ہوئے تھے. کوئی ملک کا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا ہے، اس سے فائدہ کوئی نہیں ہوگا. کیا پاکستان تحریک انصاف اور پھر جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی؟ نہیں، کامیاب آپ اسے ہی کہتے ہیں نا کہ جی کہ جو موجودہ حکومت ہے یہ ختم ہو جائے
یا یہ ڈسٹرب ہو جائے یہ، تو اس طرح کی تو کامیابی اگر اسے کہتے ہیں آپ، تو یہ تو انشاءاللہ تعالی مدینے والے کے صدقے ان کا یہ خواب ہی رہے گا۔ پاکستان کے مسائل تحریکوں کے مطلب اس طرح کے چلانے کے مطلب ساتھ ساتھ یہ مسائل حل ہو جائیں گے؟ تحریکوں سے مسائل حل نہیں ہوتے جی۔ اگر اپوزیشن اگر پارلیمنٹیرینز نے اگر کوئی تحریک چلانی ہے تو اسمبلی میں آ کے، اپوزیشن نے کوئی اپوزیشن کرنی ہے، تنقید کرنی ہے تو اسمبلی میں آ کے کریں۔ ادھر اب وہ گالیاں تو اب وہ نکال رہے ہیں، اور وہ کہ کیا کوئی تنقید برائے تعمیر ہونی چاہیے، برائے تخریب نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال وہ کر لیں، شوق پورا کر لیں، وہ بھول جائیں جو 2013-14 میں جو وہ دھرنے ہوئے تھے، وہ پیچھے وہ طاقتیں ان کے پیچھے وہ اس طرح نہیں ہیں جیسے انہوں نے کیے تھے۔ تحریکوں کے بجائے مفاہمت یا مطلب اتفاق کی طرف آنا چاہیے؟ جی آنا چاہیے ہمیشہ۔ مطلب جی کہ سیاست میں تو کوئی اینڈ آف ورلڈ نہیں ہوتا، سیاست میں نہیں ہوتا، اور مفاہمت اور اس میں آج کا دوست کل کا دشمن اور کل کا دوست آج کا دشمن، یہ ہمیشہ ہے۔ مطلب کہ ڈائلاگز ہونے چاہیے، ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے ملک کے اور 24 کروڑ عوام کی بہتری، بھلائی، خوشحالی، ترقی کے لیے۔ حکومت مخالف تحریکونو باندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه مخکې د مشرق ټي وي ډېره زیاته شکریه. د حکومت اوس زما په نظر باندې دا عید چې تیر شو نو ورځ په ورځ باندې به زموږ تحریک تیزیږي. انشاءالله زه امید لرم چې عوامي طاقت، ځکه چې زموږ څه ټیمه پورې انتظار دی چې د عدالت نه موږ ته انصاف میلاو شي، خو چې کله موږ د عدالت نه ناامیده شولو نو انشاءالله پاکستانی قوم څنګه چې په 8 فروری باندې راوتی وو همدغه رنګې به انشاءالله روډونو ته روځي د خیره سره. او زه دا یو خبره کوم چې انشاءالله د ترکی او دغه ملکونو کې چې څومره خلک سړکونو ته راوتي وو انشاءالله پاکستان کې به د هغې ریکارډ ماتیږي د خیره سره. آیا د پاکستان تحریک انصاف او د جمعیت علماء اسلام چې کوم د حکومت خلاف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟ زه خو دا وایم چې د جمعیت علماء اسلام تحریک ته خو زه تحریک ځکه نشم ویلی چې هغه ډېر زر کمپرومایز کوي. تحریک چې چلی هغه به زما په نظر باندې صرف او صرف تحریک انصاف چلی، او هغه به مزاحمتي تحریک می، پارلیمنٹ کې به دننه می، بار به می. دا یو خبره کېدله چې یاره تحریک انصاف په آزاد حیثیت باندې کله راشي نو بیا به د دې ایم این ایز کمپرومایز شي. انشاءالله موږ دا ټول پاکستان ته دا وایي چې د تحریک انصاف د هر ایم این ای قیمت څوک نشي لګولی، دننه هم نشي لګولی انشاءالله. او چې کله روډ ته راووتو څنګه چې عمران خان وویلې چې جب هم روډوں پہ نکلے تو هم اور خطرناک ہو جائیں گے، نو موږ لاول دلته جګړه ده، عدالت کې جګړه ده، خو چې کله موږ روډونو ته راووتو نو زه دا وایم چې دا بیل ایم این ای به انشاءالله دومره خطرناک کیږي او حکومت ته به دومره ټایم ورکوو چې د خپل کراوډ په طاقت باندې به انشاءالله خپل لیډر واپس موږ له جیل نه راوباسو. آیا د ستاسو په خیال باندې د پاکستان چې کوم مسایل دي دا به د تحریک چلولو سره حل شي؟ نو دا اوس چې څه روان دي که دا پاکستان داسې روان دي دا څنګه چې روان دی نو دې سره هم نه حل کیږي. اوس وخت کې موږ زه دا وایم چې کم جنت کې اوسیږو چې هغې سره، خو زه دا وایم که چېرته تاسو وګورئ هغه ټیم کې که زموږ تاسو دلته زموږ عام طور چې کم زموږ پښتانه یا زموږ چې کم اوورسیز دي هغه ټیم کې هغوی ته ډېر یو ریلیف میلاو شوی و، هغوی ته د عزت ژوند میلاو شوی و. او بیا سپیشلي زموږ قبایل هلته د امن و امان، هلته د هغوی څه چې کوم میګا پروجیکټس روان وو هغه ښکاره کېدل چې یاره څه روان دي. په لومبي ځل کې د پاکستان په تاریخ کې د ایوب خان د دور نه وروسته په لومبي ځل دلته په ډیمونو باندې کار شروع، دغه رنګې میګا پروجیکټ شروع. نو زه دا وایم چې دا نه ده چې عمران خان راغلی او هغه کن فیکون به شي او ټول پاکستان به بدل شي، خو موږ یو چینج ینو، موږ په نظام کې، په پولیس کې، په هر څیز کې موږ یو بدلون انشاءالله چې بدلون به راځي دې سره انشاءالله. امید درته په نظر راځي؟ ډېر انشاءالله او هغه امید دا دی که چېرته وګورې چې قوم 8 فروری باندې راووتو خو هغوی ته دغه یو امید په نظر راتلو ځکه هغوی دې روډونو ته راووت. حکومت مخالف تحریکونو باندې ستاسو نظر څه دی؟ دا خو ګوره یو پولیټیکل موو دی، پکار دی چې هر سیاسي جماعت خپل د نظریې په مطابق پکار ده چې خپل موو وچلوي، خپل عوام ته لاړ شي، او پکار ده چې حکومت کار ته پرېږدي چې حکومت خپل کار وکړي.
او تحریکونه دا ګوره پارټ اف ډیموکراسي ده، نو دا دې چلی او دا څه بده خبره نه ده. د پاکستان تحریک انصاف او ورسره چې کوم جمعیت علماء اسلام حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟ نه جی دا ځکه نه کامیابه کېږي چې دا یو غیر فطري، دا یو بل ته د دو ورکر او د دو لیډرشپ یو ډېر غټ تضاد دی منځ کې، نو دا د مفادات څه شی شي که نه هغه ډېر چلیږي نه، نو کم چې په ګراوند ریالټي دا د مفاداتو ګډ جوړ دی، دا به ونه چلیږي. خپلو مفاداتو دپاره راوځي 100% دو په خپل سټیټمنټ کې هغه وایي چې موږ له دا شی نشو، موږ له دا شی نو د دې نه زیات خبره دا چې پاکستان غم نه دی، هغه په جیل کې ناست دی، خپل غم اخیستی دی، مولانا خپل غم اخیستی دی د هاوس په وجه. پاکستان چې کوم مسایل دي دا به د تحریکونو په ذریعه باندې تحریکونو چې کوم دوی تحریک راباسي یا کوم چې دوی راوځي په دې طریقه به دا حل شي؟ قطعا نه. کوم چې پریزیډنټ خپل سپیچ کې خبرې کړې دي که نه، هر پاکستاني ته پکار دا ده چې یو ځل هغه په غور سره واوري، اخکې سولوشن شته. حکومت مخالف په تحریکونو باندې ستاسو نظر څه دی؟ حکومت خلاف به موږ تحریکونه کوو ان شاء الله. حکومت خلاف ځکه به کوو ځکه چې دې وخت چې ګرانتیا ده هغه ډېره زیاته شوې ده، اسمان سره قیمتونه چې دي هغه خبرې کوي لګیا دي، خلک چې دي هغه ولس چې دی هغه ډېر سخت په تکلیف کې دی او دې شي خلاف موږ په فلور اف د هاوس باندې خبره کوو، عرضي کې خبره کوو. خو خبره دا ده چې حکومت هغه چې کم کسان دي وزیران دي هغې غیر سنجیده دي، هغې دې نه غواړي چې په دې باندې خبره وشي او موږ نه دي تختې لګیا دي. آیا د پاکستان تحریک انصاف او د جمعیت علماء اسلام چې کوم د حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟ زموږ تحریک په انشاءالله کامیابیږي. هغې کې زموږ شپږ پارټیانې اوس پکې شامل شوي دي او تحریک تحفظ آئین پاکستان او هغې کې خلک هم موږ سره دي الحمدلله، او تاسو به ګوري د راتلونکو ورځو کې څنګه تیزي سره دا تحریک چلیږي. تحریک تحفظ آئین پاکستان تاسو خبره وکړه، څومره ضروري ګڼئ د دې تحفظ؟ د تحفظ ډیر زیات ضروری ځکه چې په دې ښکته ټول قوانین هم راځي، قوانین به وي نو هغې سره به ملک به سرمایه کاري کېږي، سرمایه کاري کېږي، هغې سره د خلکو هغه نغري به چلیږي او خلکو ته روزګار به میلاویږي، دا ځکه ضروري ده. رول اف لا به وي، رول اف لا به وي او آئین او قانون پاسداري به وي. آیا د پاکستان چې کوم مسایل دي دا به د تحریکونو په ذریعه حل شي؟ بالکل به کېږي ځکه چې نور موږ سره څه شی دی چې کوم باندې به موږ هغه کوو، انحصار به کوو. دې تحریک په ذریعه باندې به پریشر راوړو او په دې تحریکونو په ذریعه باندې به الیکشن کېږي. د خیر ہماری تحریک کسی کے خلاف نہیں ہے، ہماری تحریک اپنے حقوق کے لیے ہے. ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا، سب سے پہلے 8 فروری کو چرایا گیا، پھر جو ہماری ریزرو سیٹس کا حق ہمیں نہیں دیا گیا دوسری دفعہ تب چرایا گیا، اور تیسری مرتبہ کل چرایا گیا. جس قسم کی ریگنگ کی گئی ہے، جس قسم کی بیلٹ کی گئی ہے، جس بھونڈے انداز سے اس الیکشن کو کنڈکٹ کیا گیا، ہم اس کے خلاف اپنی آواز اٹھا رہے ہیں. ہم نے اس کے اوپر ایک گرینڈ الائنس بنایا ہے اپوزیشن کا، وہ اپنے جلسوں بھی اناؤنس کر رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم عوام کی طرف رخ کریں گے، اور انشاءاللہ اگلے 2-3 دنوں میں ہمارے چیئرمین صاحب جو ہیں وہ ہمارے جلسوں کا، پنجاب کے جلسوں کے اسکیڈول کا اعلان کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کا یہ جو تحریک کامیاب ہو جائے گا؟ پاکستان تحریک انصاف جب بھی عوام میں گئی ہے اس کی تحریک کامیاب رہی ہے، وہ جلسے کی صورت میں ہو، وہ دھرنے کی صورت میں ہو، وہ لانگ مارچ کی صورت میں ہو. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج پاکستان کی اکثریت عوام جو ہے عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، عمران خان کے موقف کے ساتھ کھڑی ہے، عمران خان کے بیانیے کے ساتھ کھڑی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ 8 فروری کو بھی ایک آگ کے دریا کو عبور کر کے پاکستان کی عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا. 9 مئی کے ان کے بیانیے کو مسترد کیا، ریجیکٹ کیا، اس حکومت کو ریجیکٹ کیا. اور جب بھی عمران خان اور عمران خان کی جماعت عوام میں نکلے گی انشاءاللہ اس کو پذیرائی ملے گی. ان کو اتنا خوف ہے عمران خان کی جماعت سے کہ یہ ہمیں جلسوں کی اجازت نہیں دے رہے. آپ نے دیکھا کہ کراچی میں ہم نے جلسے کی اجازت مانگی تھی، NOC مانگا تھا، ہمیں نہیں دیا، لیکن اسی جگہ پہ اسی وینیو پہ JUI کو دے دیا گیا ہے. تو اس سے آپ کو یہ ثابت ہوتا ہے کہ مقبولیت عوام میں آج بھی عمران خان کی ہے، اور ان کی کانپیں آج بھی ٹانگتی ہیں عمران خان سے. کیا پاکستان کے مسائل تحریکوں کے ذریعے حل ہو جائیں گے؟ پاکستان کے مسائل جمہوری طریقوں سے حل ہوں گے، اور تحریک چلانا، احتجاج کرنا، اپنے حقوق کی جنگ لڑنا، اپنے حقوق مانگنا پاکستان کا آئین اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے. ایران کے صدر بھی آئے ہیں، ہم نے ملک کو آگے چلانا ہے، اور یہ جتنی بھی ملک کے اپوزیشن کی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ایک حد تک اپوزیشن ہم نے کرنی ہے، ملک کو آگے چلنے دینا ہے. ابھی 2-3 مہینے نہیں ہوئے اسمبلی کو بیٹھے، تو میں سمجھوں گورنمنٹ جہاں پر غلط ہو، جہاں پر غلط اقدامات کری ہو، ادھر اپوزیشن کا کام ہے اس کی تنقید کرنا، لیکن صرف تنقید برائے تنقید کرنا از ناٹ ہیلدی. کیا پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریک کامیاب ہوں گی؟ دیکھیں
एग्जैक्टली तो नहीं कह सकते, लेकिन कल के दुश्मन आज के इत्तेहादी कल के दुश्मन। तो हमारा एजेंडा बड़ा क्लियर है जी, हमने इनकी परवाह नहीं करनी, हमने पाकिस्तान की तरफ देखना है। किसी की अपोजिशन की अलायंस कामयाब होना उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या पाकिस्तान के मसाइल तहरीकों के ज़रिए हल हो जाएंगे? डेफिनेटली नॉट जी, जितना मर्ज़ी हम हंगामा राई करें इससे हल नहीं होंगे। हमने हुकूमत का साथ देना है, हुकूमत को कंधा देना है, उनको चलाना है, और 5 साल बाद लेट द पीपल डिसाइड कि इनको वापस आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। तहरीकों के हवाले से आप क्या कहेंगे? इंशाल्लाह 29 तारीख को एक्सपेक्टेडली, या उसमें एक आधा दिन का डिले हो सकता है फुल कोर्ट सेशन की इजलास की वजह से सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है 6 जजेस के इशू पर। जो इजलास हो रहा है लाहौर में SIC की मेज़बानी के अंदर, उसके अंदर प्रॉपर गाइडलाइन दी जाएगी, और उसके अंदर अभी हमने आज अनाउंस भी कर दिया कि पहला जलसा फैसलाबाद के अंदर होगा, दूसरा जलसा कराची के अंदर होगा, फिर इसी दौरान गुजरात में होगा। हम पंजाब में डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट, मेरी जब खान साहब से मुलाकात हुई अराउंड 3 डेज़ अगो, तो वो चूँकि ज़िम्मेदारी समझ लें कि मेरे ज़रिए वो मैसेज बाहर कन्वे हुआ। रऊफ़ हसन साहब भी मौजूद थे, शिबली साहब भी मौजूद थे, तो वो इंशाल्लाह हम पूरे पंजाब के अंदर, पूरे सिंध के अंदर और पूरे KPK के अंदर हम इस एहतजाजी तरीक़ को आगे लेके चलेंगे। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम की हुकूमत मुखालिफ तहरीकें कामयाब होंगी? जमीयत उलमा इस्लाम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक का मेरा ख्याल है अगर वो मुनासिब जवाब दें तो बेहतर है, वगरना हमेशा जो माजी का ट्रैक रिकॉर्ड है वो यही है कि उनकी हर तहरीक हमेशा अपने आप बेनिफिट लेने के बाद ख़त्म हो जाती है, लेकिन हमारी एहतजाजी तहरीक इंशाल्लाह कामयाब होगी। तो क्या पाकिस्तान के जो मसाइल तहरीकों के साथ या तहरीक के ज़रिए मतलब ये हल हो जाएंगे, या मसाइल इससे और ज़्यादा नहीं होंगे? नहीं, इट इज़ क्वाइट ऑब्वियस कि जिसका मैंडेट है उसी को मिलना चाहिए। अगर कोई चोरी करके कोई आदमी मैंडेट आ जाता है तो चोरी की बुनियाद पर आने वाला शख्स जो है वो गासिब होता है। ऐसी हुकूमतों का रवैया भी गासिबाना होता है और कंट्रोल्ड होता है। जो हुकूमत आवाम के ट्रू मैंडेट के साथ आती है उसे आवाम का एहसास होता है। तो ज़ाहिर है कि जब हमारा मैंडेट चुराया गया तो एहतजाज ही करना है, और अगर हुकूमत जो है वो मैंडेट के मुताबिक आएगी तो यकीनन पाकिस्तान के आवाम की सूरत हाल तब्दील होगी। हमेशा होनी चाहिए हुकूमत मुखालिफ तरीक़ें। जब तक एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन नहीं होगी तो हुकूमत भी अपने पैरों पे सही नहीं खड़ी होती, लेकिन मुस्बत तनकीद होनी चाहिए, उसके अंदर एक लाइन ड्रॉ करनी चाहिए, उस हद से आगे नहीं जाना चाहिए। पार्लियामेंट की इज़्ज़त, पार्लियामेंट का वक़ार बहाल रखते हुए हर ऐसे इशू पे जिसमें कि हुकूमत कोताही कर रही हो, अपोजिशन को चाहिए उस पर तनकीद करे। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम की हुकूमत मुखालिफ तहरीकें कामयाब होंगी? देखिए, तहरीकें कामयाब तो तभी होती हैं जब तहरीक के तौर पर चलाई जाती है। तो कामयाब किस तरह होगी? इस तरह होगी कि हुकूमत को ख़त्म कर दिया जाए, नए इलेक्शन करवा दिए जाएँ, या फिर अगले इलेक्शन तक इंतज़ार किया जाए। ये 2 इश्यूज़ हैं जिनको डिस्कस करना ज़रूरी है। अब दोनों जमातों का मालूम नहीं कि क्या ये चाहती क्या है। अगर ये पता लग जाए कि उनकी क्या है, क्योंकि अभी तो उन्होंने इलेक्शंस का भी बॉयकॉट किया हुआ था, JUI मौलाना फजल रहमान साहब ने इलेक्शन भी नहीं लड़ा उन्होंने, बाई इलेक्शन। और हिकमत अमली उनकी बुरी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक अच्छे रवैये के साथ करना चाहिए। रवैया अच्छा भी होना चाहिए। ये पाकिस्तान हमारा सबका मुल्क है, तो क्या पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो तहरीकों के ज़रिए हल हो सकते हैं या हल हो जाएंगे? देखिए, तहरीक अगर ऐसी मुस्बत तहरीक हो ना, अब तहरीक ऐसी ना हो कि भाई पाकिस्तान में ईरान का सदर आया हुआ और हम यहाँ पर जलसे जुलूस शुरू कर दें और एक अच्छा तासुर ना जाए। जिस तरह पिछले दिनों सऊदी डेलीगेशन आया हुआ था, पिछली दफ़ा जब धरना हुआ था तो चीनी सदर का जो है वो दौरा मनसूख हो गया था, उससे पाकिस्तान को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो तरीक़े ऐसे चलने चाहिए कि बैरून मुल्क एक मुस्बत पैगाम जाए, अंदरून मुल्क जो है हुकूमत को उसका क़िबला दुरुस्त करने के लिए तरीक़ चलनी चाहिए, तो फिर मामला ठीक चले। जो अभी चल रही हैं उसकी बात कर रहे हैं। बिल्कुल, देखिए वो तो चलती रही हैं, ज़माना कबल अज़ीम से ही ये चलता रहता है सिलसिला। अपोजिशन के बगैर तो पार्लियामेंट भी मुकम्मल नहीं होती। पार्लियामेंट नाम ही गवर्नमेंट का और अपोजिशन का इकट्ठा है, और जिस मुल्क में अपोजिशन नहीं है, जिस मुल्क में तहरीकें नहीं हैं, तो वहाँ तो जमहूरियत पनप ही नहीं सकती। सिर्फ फ़र्क ये रखना होता है मुल्क के लिए। मिसाल के तौर पर भी ईरानी प्रेसिडेंट आए हुए हैं, तो जब इस तरह का मौका हो, जब मुल्क की सालमियत, मुल्क में इन्वेस्टमेंट की बात हो, मुल्क की खुशहाली की बात हो, तो उस टाइम इश्यूज़ को थोड़ी देर पे साइड पे करके
तो वहाँ पे एक अच्छा मैसेज अभी आज स्पीकर साहब ने भी कहा, अच्छा मैसेज दिया गया, अपोजिशन के लोग और गवर्नमेंट के लोग मिल के प्रेजिडेंट से मिले, ईरानियन प्रेजिडेंट से मिले। दिस वर गुड मैसेज टू द वर्ल्ड के इस मामले पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की इकानमी के ऊपर हम इकट्ठे हैं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमीयत उलमाए इस्लाम की हुकूमत मुखालिफ तहरीकें कामयाब होंगी? पॉलिटिक्स में ये नहीं देखा जाता कि कोई चीज़ कामयाब होती है या फेलियर होता है, उस कामयाबी के भी दो रुख होते हैं और नाकामी के भी दो रुख होते हैं। तहरीकें चलती रहती हैं और उसकी कामयाबी या नाकामी का टाइम जो है आने वाला वक्त तय करता है। क्या पाकिस्तान के मसाइल तहरीकों के ज़रिए मतलब हल हो जाएंगे? नहीं होंगे, इसलिए मैं आज भी पार्लियामेंट में कुछ डिस्कशन चल रही थी तो वही ये डिस्कस किया कि कम से कम कुछ टाइम, कुछ आवर्स लोगों के लिए भी हम रखें। ये जो डिस्कशन चल रही है ना, ये फॉर्म 47, फॉर्म 45, तो इससे हट के भी हमने कुछ करना है, तहरीकों से हट के भी कुछ करना है, और वो एक गरीब आदमी के लिए करना है जो हमारी तरफ देख रहा है, जिसने हमें इलेक्ट करके भेजा है, जिसके बिजली के बिल के मसले हैं, जिसके रात के खाने का मसला है, दिन के खाने का मसला है, जिसको रोटी के लाले पड़े हुए हैं, तो उसके लिए भी तो हमने कुछ करना है। तो मैं अपोजिशन को भी कहूँगा, गवर्नमेंट को भी कहूँगा कि दोनों जो है बैठ के कुछ टाइम इनके लिए भी रखें जिन लोगों ने जिस काम के लिए हमें भेजा है यहाँ पे, जो हमारा असल काम है। इंशाल्लाह ډیر زر مونږه پټه ډیسیژن واغستلې ټول نه پهله مونږ په پنجاب کې په مختلف اضلاع کې روان یو، جلسې به کوو او چې کله جلسې وشي مونږ یو مومنټم جوړ کړو، هغې نه بعد به انشاءالله مونږ د دې خلاف لانګ مارچ اعلان کوو. د پاکستان تحریک انصاف ورسره جمعیت علماء اسلام چې کوم حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟ جی مونږ د جمعیت علماء اسلام نه نه خبر مانه د خپل د تحریک انصاف تاسو کوه. تحریک انصاف چې دی تاسو وینئ لګیا یې چې هغې ښه زبردست طریقې سره په دې ټایم کې په پروټیسټ کې دي او ښه زبردست طریقې سره مونږ لګیا یو او انشاءالله دا دې کې به تیزي راځي. یو ځای کول نه دي پکار جمعیت علماء اسلام او پاکستان تحریک انصاف ته چې کوم دا تحریک دوی چلوي د پاکستان د مفاد لپاره، د خلکو د مفاد لپاره، د ریلیف لپاره، نو آیا تاسو مطلب داسې نه وایي چې دغه یو ځای کول پکار دي؟ جی په یو پوینټ باندې خو د الیکشن کم منډیټ د غلا خلاف یا د دانلې خلاف زموږ د هغو سره په دې باندې موقف یو دی، خو چې کله ماضي وګورئ نو همدا پی ډي ایم فضل الرحمن صدر و، دا پی ډي ایم جوړ د کو، دا ټول جماعتونه د یو ځای کړل، زموږ خلاف عدم اعتماد راوستو، د ملک په بیړه غرقه کا، د نظام په تباہ او برباد کو، نو هغه سړي د پر زما ذاتي حیثیت کې څه سمپتي نه پیدا کیږي. پاکستان مسایل به د تحریکونو په ذریعه حل شي؟ جی دې ټایم کې زه بار بار ریپیټ کوم، الیکشن وو د سیاسي استحکام دپاره، نو چې سیاسي استحکام راغلی خو معاشي استحکام به راغلی، د ملک مسایل به د حل کېدو طرف ته روان وو، نو چې تا کله د خلکو نه د هغو د ووټ طاقت واغستو، تا د هغې نه اختیار واغستو چې خپل خلک نشي منتخب کولی، نو څه به ملک مخکې لاړ شي. حکومت مخالف په تحریکونو باندې ستاسو نظر څه دی؟ حکومت مخالف تحریک نه دی جی، دا تحریک دی د آئین بحالی، آئین تحفظ دپاره. اصل کې بیا به زه ریپیټ کوم، تاسو هم دا خبرې بار بار اورئ چې دا الیکشن چې کوم تیر شوی دی او دا ضمني هم تاسو وکته، نو دې کې داسې کھلې داندلې شروع ده، الیکشن کمیشن څه نوټس هم نه حالي. زه خپل حلقې خبر ته وکړم چې زموږ په حلقې کې الیکشن کمیشن په شپږ پولینګ سټیشنو نوٹس واغشته، هغې کې ویډیوز وو چې کوم کې مولانا فضل الرحمن د پارټي جمعیت علماء اسلام ورکرانو پیسې استعمالولې او ووټونه پرچیز کول، نو هغه اوسه پورې کیسه هغسې پینډینګ پرته ده. یعنې مطلب دا دی چې الیکشن کمیشن خپل آئیني کار نه کوي. او زه د پی ټي آی حمایت یافته اس آی سی کې شامل شوی یم. الیکشن کمیشن زمونږ د 92 چې کوم ایم این ایز دي د هغې شمولیت نه کوي، ولې چې که شمولیت کوي نو بیا ریزرو سیټونه راکوي، زمونږ ریزرو دوی تقسیم کړه نه، دا څه کله کله داندلي ده. نو آئین تحفظ دپاره دا تحریکونه ډېر ضروري دي، کینې که مونږ دا تحریک نه وچلو نو د نورې پارټۍ خو ګوره فارم 47 باندې ځان الیکټ کړی دی، نو هغوی خو آئین تحفظ نشي کولی. د پاکستان تحریک انصاف او جمعیت علماء اسلام چې کوم حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟ جمعیت علماء اسلام باره کې خو زه څه نشم ویلی چې هغه به څه تحریک به کامیاب کړي، ولې چې پی ډي ایم سربراہ او مولانا صاحب قسم دی چې په دې خفه دی چې د فارم 47 تحت څنګه چې تاسو نون لیگ ته دوی سیټونه ورکړي دي او ټوله دنیا دا وایي، اپوزیشن هم وایي او نون لیگ خپل هم دا چې کوم دا تاسو وګورئ چې دا رانا ثناء الله او دا سعد رفیق او دې ټایپ چې کوم جاوید لطیف دي دا چې کوم بیانونه ورکوي، نو هغې نه اندازه لګي چې دوی ته دوی سره هم 47 باندې دوی ته سیټونه میلاو دي، خپل یې مني. نو مولانا صاحب په دې خفه دی چې ما ته په 47 باندې تاسو سیټونه ولې اندرا کړي. مولانا صاحب خو همیشه د امریت سپورټ کړی دی، جمهوریت خو هسې هم داسې خان خاص نه مني، نو هغه باره کې څه نشم ویلی. او پی ټي آی چې کومه ده نو هغه په خپل کار باندې ښه پوهېږي، لګیا ده.
آیا د پاکستان چې کوم مسایل دي دا به د تحریکونو په ذریعه حل شي؟ جی ګوره که احتجاج نه کې تحریک نه چلی نو دا کم حالات روان دي نو که خاموشي وه نو بیا خاموشي خو په قبرستان کې وي نو دا احتجاج نه وکړي او دې دپاره چونکې د عوامي حقوق خبره ده نو عوام به په دې باندې اجاګر کې عوام ته به شعور ورکړي چې راپاسئ نو دا خو ډېره ضروري ده. حکومت مخالف تحریکوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو کہوں گی کہ یہ نہیں ہونی چاہیے, کسی قسم کی تحریک نہیں چلنی چاہیے, ملک چلنا چاہیے, اسمبلیاں چلنی چاہیے. اب ہم جو یہاں نمائندگان بن کے آئے بیٹھے ہیں عوام کے, تو ان کے لیے کچھ نہ کریں, یہی تحریکوں میں لگے رہیں, جیسا نام تحریک ویسا چلتا جائے گا. کتنا پہلے کامیاب ہوئے ہیں ان تحریکوں میں, تحریکوں جلد سے اپوزیشن کا ہی کہہ رہے ہیں نا آپ نے, اور کس کے کہنے, تحریک چلائی ہیں انہوں نے, دھرنے دیے ہیں انہوں نے, راستے روکے ہیں, بندے نکالے ہیں, عدم اعتماد کی سارا کچھ جن کے کیا ہے حکومت کے خلاف. کیا فائدہ ہوگا ان کو, اور کون سی تحریکیں رہیں گی جو یہ چلائیں گے؟ نہیں چلانی چاہیے. پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کی حکومت مخالف تحریکیں کامیاب ہوں گی؟ بالکل نہیں ہوں گی. عوام دونوں کو جھوٹا سمجھیں گے کہ یا تو اتنے دشمن ایک دوسرے کے مخالف, اور یہ جو پچھلا سارا سلسلہ چلا ہے مولانا صاحب کے تائید سے چلا ہے نا تمام حکومت کے لیے, تو وہ کیوں پھر مانیں گے, عوام مانیں گی ان کی بات کو؟ آپ دیکھتے جائیں انشاءاللہ یہ حکومت اتنے اچھے کام کرے گی, عوام ان کو سنے گی بھی نہیں پھر ان کی کوئی بات. عوام کے بجائے ذاتی مفادات کی تحریکیں چلا رہے ہیں یہ؟ بالکل صحیح ہے. ذاتی مولانا صاحب کافی مدت سے باہر بیٹھے ہیں, تو ان کو بے شک اسمبلیاں ٹوٹیں یا نہ ٹوٹیں, وہ تو چاہیں گے کہ ٹوٹیں تاکہ وہ دوبارہ الیکشن لڑ کے آئیں. اب ویسے اس دفعہ کا الیکشن بھی دیکھ لیا انہوں نے, تو یہ نہیں چلے گی, بالکل چل ہی نہیں سکتی. یہ بالکل اپوزٹ ہیں دونوں ایک دوسرے کے. کیا پاکستان کے مسائل تحریکیں چلانے سے حل ہو جائیں گے؟ بالکل بھی نہیں ہوتے. اگر تحریکیں چلانے سے مسائل حل ہوتے تو روز ہی تحریکیں چلتی ہیں, حکومتیں بھی شروع ہو جاتی تحریکیں چلانے. یہ نہیں ہوں گے جب تک پرسکون ماحول نہ ہو, حکومت ایک یعنی کہ اسٹیبل نہ ہو, تو کب وہ ملک کے لیے کچھ کر سکیں گے؟ اور جو آج یہ حکومتیں یہ کرتی ہے, جب آئی ہے انہوں نے کام کیا ملک کے لیے, میگا پروجیکٹ لائے ہیں. مجھے یہ بتائیں, جو بھی حکومت پہلے آئی ہے کسی کی طرف سے بتائیں کوئی ایسا میگا پروجیکٹ جس کو ہم موٹر وے کہہ سکیں, جس کو ہم کہہ سکیں کہ بڑی بڑی یونیورسٹیز بنی ہیں, ایئرپورٹ بنی ہیں. ہمارا چھوٹا سا شہر ہے ڈیرہ غازی خان, وہاں بھی ایئرپورٹ ہے, ہمیں سہولت نہیں ہے یہ. اسی طرح کسی حکومت کا بتا دیں, کسی حکومت میں نہیں ہوا. یہ حکومتیں کام کرتی ہیں. یہ جو سب سے بڑی سہولت ہیں, یہ میٹرو جو چلائی ہے 25-30 میں اسٹوڈنٹ, غریب عوام ساری سفر کرتی ہے. یہ چند دنوں کو ان کی حکومت آئی تھی, انہوں نے 100 کر دیا تھا, 100 روپے کرایہ کر دیا تھا, پھر 200 کر دیا تھا. حکومت خلاف خو د چکم پرون دا واقعیات شو د پنجاب کې د با الیکشن شو, هغه تاسو قتل چې په کومه طریقه باندې موږ د الیکشن نه مخکې دغه بیا وي چېرته الیکشن دی په کومه طریقه باندې کوي, یا به اول نه زمونږ امنیس چې کوم دلته دی د خپل ضلعو باره کې باغي مونږ ته وي چې د دې په کومه طریقه باندې خلک اوچتوي یا د آروز یا څه نو, خو الیکشن نه و لکه د 8 فروری هغه بدترین داندلي وه, دا د هغې نه سیوا داندلي شوې ده. نو د دې خلاف به خامخا انشاءالله تعالی د عمران خان د ازادۍ دپاره د صحیح جمهوریت دپاره موږ به تحریک شروع کوو. بل اوس عمران خان صاحب سره زما ملاقات شو, یو د فیصل آباد جلسه فاینل شو انشاءالله تعالی چې فیصل آباد کې به جلسه کیږي ان قریب, ورپسې دویمه جلسه زموږ د کراچۍ ده, کراچۍ کې به دویمه جلسه کوو, بیا د هغې نه پس ګجرات کې به جلسه کوو, او د هغې نه پس به داسې ورسرې نور ډسټرکټ فاینل کوو او موومنټ به کوو انشاءالله تعالی. گو کې په پنجاب کې ډېر زیات بد حل دی, هلته بالکل تحریک انصاف والا نه پرېږدي. زموږ یو ایم این ای دلته نن ایم این ای و, هغې 15 ګنټې پولیس والا دننه کړی و, حوالات کې بند کړی و, 15 ګنټې هغې ایثار کړی و. ایم این ای سره دا کار کوي, نو تاسو اندازه ولګوئ چې نور به هلته بیا ایم این ای سره واقعه پارلیمنټ کې شوې وه؟ نه, الیکشن کې پرون الیکشن کې و, هغه تللی و. نو هلته د منج صاحب دی زموږ خورم منج, هغې 15 ګنټې پولیس والا نیولی و او بند کړی و, 15 ګنټې هغه. نو عجیبه غونته کار دی پنجاب نه, خو بالکل داسې دغه جوړ کړی چې لکه د مریم نواز خپل سلطنتي دا د دې گرفتاری دپاره باقاعده د سپیکر نه اجازت هم اخیستل پکار وي, او دې نه علاوه د ستاسو په خیال باندې د پاکستان تحریک انصاف او د جمعیت علماء اسلام چې کوم حکومت مخالف تحریکونه دي دا به کامیاب شي؟
ګورې چې مونږ خو یو خو لومبۍ خبره د اتحاد حوالې سره ده. مونږ الریډي د 15 شپږ پارټیانې تقریبا الاینس فاینل شوی هم دی. مولانا فضل الرحمن سره هم زموږ د اسد قیصر صاحب په تھرو باندې میټینګ شوي دي. بهرحال چونکې زموږ په ماضي کې د هغې یو زموږ ډېر زیات اختلافات پاتې شوي دي، نو هغې هم د حکومت خلاف یو موومنټ چلول غواړي، موږ هم د حکومت خلاف یو موومنټ چلول غواړو. نو لا فاینل نه دی، کیدای شي هغې سره الاینس وشي، کیدای شي ونه شي، خو موومنټ به چلو انشاءالله، که بیل بیلي او که یو ځای. آیا د پاکستان چې کوم مسایل دي دا به د تحریکونو په ذریعه حل شي؟ ګوره جي غټه مسله خو د پاکستان څه ده؟ غټه مسله دی وخت کې د پاکستان اکانومي ده، چې کوم عام سړی غریب سړی تنګ دی. لکه تحریک خو که زه دې له چلوم چې ماته اقتدار میلاو شي نو بیا خو څه خبره نه ده، خو که فرض کا د ملک حالات خراب دي، اکانومي خرابه ده، مهنګایي ده، خلک د هر شي نه ورځ تر ورځه ګراني راځي، خو د دې حل څه دی؟ د دې حل دا دی چې سټیبل حکومت راشي، عوام په خپل مرضی باندې چاله ووټ ورکړي، د هغه خلکو حکومت راشي او حالات ټیک شي، رول اف لا، او د هغې نه پس د بهر نه انویسټمنټ راشي، کاروبارونه شروع شي. نو په دې حکومت کې دا خو په وینټیلیټر باندې ده، دا خو لکه د هسپتال کې چې هغه څه مریض وي چې بس هغه صرف په وینټیلیټر باندې او یا ریسپایریټر باندې چاته څه وخت لرې کوي نو بس هغه مریض به وفات کیږي. نو دا خو دې صرف په وینټیلیټر باندې د حکومت روان کړی دی، دلته نه د فورن انویسټمنټ راتلو چانس شته، ځکه رول اف لا نشته. او چې کله پورې دغه نه نو مونږ چې څه کوو نو مونږ هم د دې دپاره کوو د پاکستان مسلې اصل چې دي هغه د رول اف لا ده، د امن ده، د انصاف ده. دا څیزونه چې راځي نو د بهر نه انویسټمنټ راځي، کاروبارونه سیوا کیږي، خلکو ته روزګار ملاویږي، حکومت ته ټیکس ملاویږي. نو که دا نه او هسې دلته خلکو یو حکومت جوړ کړی دی، او کله دا منسټر او کله دا صدر او کله دا وزیر اعظم، نو د عوامو مسلې خو نه حل کیږي. د خلکو ځان له مسلې حل شوې، څوک وزیر اعظم شو، څوک صدر شو، څوک سپیکر شو، خو د عوامو مسلې خو مغه ځای کې پاتې شوې. په کومو ملکونو کې رول اف لا ده، په هغې ملکونو ترقي هم کړې ده، نو که موږ ملک مطلب رول اف لا وای نو نن به موږ هم د هغې ملکونو سره بالکل. ګوره چې دې کې خو څه شک نشته چې فرض کې کوم ځای کې انصاف نه نو هغه ځای کې به څه څوک انویسټمنټ وکړي، هغه ځای کې به څه کاروبار چلیږي، یا به د خلکو انویسټمنټ او کاروبار پرېږدی. عام سړي ته په دې ټول پاکستان کې تاسو وګورئ، او ما ته هغې نه صرف دا تاسو د دغه نه والې تپوس وکړئ چې یو سر نه واله بل سره پورې چې آیا پاکستان کې انصاف ملاویږي. ججان په خپله شپږ ججان د های کورټ اسلام آباد های کورټ هغې خط لیکي چیرې مونږ باندې پرشر دی، مونږ صحیح فیصلو ته نه پرېږدي. نو لکه عام سړی به څه کوي، عام عوام به څه کوي چې چیف جسټس وایي چې ما ته انصاف دا های کورټ ججز وایي چې مونږ له انصاف پکار دی، په مونږ باندې پرشر دی، نو عام سړی به څه ګیله کوي. کتونکو حکومت مخالف تحریکونو باندې د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. مسلم لیگ نون او پیپلز پارټۍ چې کوم ورسره د دوی اتحادي جماعتونو پارلماني ممبران دي، هغوی هم چې موجوده وخت کې د تحریک ضرورت نشته، او دې نه علاوه چې کوم د پاکستان تحریک انصاف یا د جمعیت علماء اسلام پارلماني ممبران وي، هغوی هم و چې د دوی منډیټ هم غلا شوی دی، د ولس هم مسایل زیات شوي دي، د هغوی دپاره دوی په روډونو باندې هم راوځي، تحریک به هم چلوي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.